د سود پیسو کې یو وجي صاحب دی چې ښاتو باسي دا خلک ګوره د ډمبرونه هم شاتو باسي په داسې ملک کې مې ګزران دی چې تپوس مه کوه شتمن خیرات غواړي غریب پکې زکات وباسي بس یو سوچنی ساتلی په دیاړی باندې دی یو سپین موټر دی او صوفي صاحب پکې نعت وباسي څو شعرونه مننه بس یو سوچنی ساتلی په دیاړی باندې دی یو سپین موټر دی او صوفي صاحب پکې نعت وباسي ساتل به مې نجیب لالا بازونه د کاونټرو په دکان ساتل به مې بازونه د کاونټرو په دکان څو غله مې کېنولي وو د زرو په دکان قصابو ما جامونه مې د وینو بوی راتللو خو پای مې خرڅول هم د ډمبرو په دکان دې ښار کې د خیرات زکات رواج نه و ملګرو تاریخ دې ښار کې د خیرات زکات رواج نه و ملګرو روټۍ مې لټولې نه نهرو په دکان یو نظم وایم کوشش کوم مړی مې ناسته ده چې نور هېڅ پوهېږم نه صرف بس دا یو خبره یو انځورګر مې په دماغ کې فن پاره جوړوي یو نجار مې په ترخزه باندې فکر تراشي پیژنګلي مې د سپېڅلې عقیدې سره کوي هغسې بیا مې احتیاج کي د یو پاکې جذبې او را په زړه کې یو کیسه د مور د ستړي ژوندون ښه مې یادېږي هغه ورځ زمانه نه هېرېږي چې د سړک په غاړه مور به مې خیرات غوښتل او زه به سم د ځان سره په لوپټه ودکم دواړه لاسونه به یې پورته که د خدای په نامه لږ څه خوراک کړي چې بچی راته د لوږې نه مري او په بدل کې به هر چاله جنتونه غوښته ویل به یې خدای دې د دې ټول جهان بادشاه کروړه الله دې تاله بدلونه یو په سله درکې په ما راټیټه به شوه ښکل به یې کم په دواړه مخه زما د مخ نه به یې زر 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 خولې وچې کړلې په لوپټه باندې به یې هم رانه مچالو شړل خو کیس صاحب پولسان هم فقیرانو پسې سم ګرځېده زه یوه ورځ د خپلې مور په غېږ کې غر کودومه چې یو پولیس والا مې مور د ویښتو ونیوله او په شنه لښته یې بې درېغه ګزارونه ورکړه سما یو لښته زما ملا پورې رالې وشوله د خوبه پاڅېدم ما ورانې کړکې وکړې مور مې را جوخ کمه سینې ته شوه په ما را ماته ما مې د مور په ترخ کې سر ورکو د ډېرې ویرې دواړه لاسونه مې د مور نه را چاپېره کړله د مور د سترګو نه به اوښکې زما خولې ته راتلې زما وښکو باندې به راوبهېدې او یخې به شو زه به یې رېږدېدمه هم د مور زبېرګونه چې بیا د لښتې هر ګزار سره د خولې نه وتو بیا هره شپه به یې خپل ځان له ټکورونه ورکول په دغه حال کې به یې هم زما ډېر خیال ساتلو که به میتیازې به هر څو ورته ما جولی کې وکړي هېڅ په یو حال کې د غېږې غورځولی نه یم په کومه شپه به لیوال صاحب چې زه ګرمې تبې ونیومه هغې به سمه د ازغو په سکو شپه تېره کا بلا مودې وشو چې مور زمانه نه هېرېږي هغه سپېرګي هغه ټکور زمانه نه هېرېږي بس فضله د یو ورک احساس مینت مې لا غوږونو کې دی هم مې د لښتې چاپ په ملا پورې لا هغسې دی زه چې دا ننم پولیس ووینم نو ویرېږم زه چې دا ننم پولیس ووینم نو ویرېږم زر خپلې مور پسې اوتر نظر وګرځم هغسې بیا زه د قربان نارې واورم او د فقیرې مور احساس مې غېږ کې کلک ونیسي او ما به سر ته یو اواز وکړي د خدای په نامه لږ څه خوراک چې بچی راته د لوږې نه مري نو لږ څه خوراک